چې سوشل میډیا باندې ګورئ د شپږو او 2 کالو ماشومه یوازې قتل نه بلکې لاول د هغې بېعزتي کول د هغې سره بدکاري کول وروسته بیا هغه وژل دا انساني عقل دی دا مسلماني ده او دا عقلمندي ده دومره زمونږ عقل واخیستلی شو د رسول الله صلی الله علیه وسلم هسې نه ویلي چې په دغه زمانه کې به د خلکو عقلونه واخیستلی شي عقل به په چا کې نه وي ظالم ته چې دا وړه ماشومه وژنې د هغې بېعزتي او بدکاري ورسره کوې بې قتلې ته لور نه لرې ته خور نه لرې ته لوسی نه لرې ته دومره بې ضمیرې ستا دغه لاس دې چوري چوري شي چې تا په دغه لاس سره دې ماشومې بېعزتي کول او تا وژله تا دې الله ذلیل او رسوا کړي چې تا داسې کار کاو نن موږ دې ته خیال ونه کړو چې موږ د خپل اهل نه بیرته لږ عبرت واخلو چې زما دا ماشومه ده په خپله خو دې لږ سړی فکر کوي غور دې کوي زما ماشومه ده 6 کالو او 2 کالو یا د 10 کالو ماشومه ده ته په خپله سوچ وکړه دا ته برداشت کولی شي ستا د عقل مني ته به دا برداشت کړي چې د دې څه څوک بدکاري وکړي لاسونه دې کټ کړي بیا بې قدر کړي دپاره ستا د عقل مني ته دا برداشت کولی شي ظالمانو د بل لور ولې ته دغه شان قتلې تا کې عقل نشته دی خلکو نه درندګان جوړ شول نن معاشره داسې جوړه شوه خلک درنده شوی دی او دا ټول د دین نه لرې والی دی د دین نه لرې والی دی خلک د دین نه لرې دی بیا مو علما بدنام دي صاحبه بیا مو علما بدنام دي او علماو ته بیا خلک څه وایي تړ کلاس خلک ورته وایي چې دا تړ کلاس خلک دی وی شکر وباسئ چې دا علما شته دی چې که نور څه فسادات درسه دې خلکو کولی او دا شروع قربانې څه چند خلکو وکړه چې ماشومان یې دله قتلوي او بېعزته کوېدله تاسو به نور څه کېږي وی چې ته علماو ته تړ کلاس خلک وی دا علما دي خلکو ته دین ښیي خلکو ته د انسانیت قدر ښیي ورته انسانیت خلکو ته ښیي چې انسانیت وپېژني